دی عارضی جون مستقلا زندگی اگٹا د صبر غرشا د اللہ پاک بندگی اگٹا نخبل رضا دی د اللہ رضا گیو لٹوا د تخت او تاجنا د سرو خورو بادشاہی وګټا او چې د چازړه زاروي نو بیا کابي تمزا یا د انسان زړه جګړې خوشاله دانه کی وګټا کپ امت کی زان شماری اے امتنو بیا د مدینی د جانان کلکا غلامی اگڑا معافی دخپلو گناہنو پجڑا غوارما معافی دخپلو گناہنو پجڑا غوارما نو خالق معاف مگڑے پسے دکستا رضا غوارما داز منم ماستا د حکم بغاوت کڑے دے ریا نڈک میں سنیم گڑے عبادت کڑے دے او مادن کانو صالحانو نا نفرت کڑے دے د دین پنم میں د دروغ سیاست کڑے دے اس میں توبہ اس میں توبہ اس میں توبہ اس میں توبہ داز بخنا پر اختیار غوارما اس میں توبہ داز بخنا یا پر اختیار غوارما نو خالق معاف مگڑے پسے دکستا رضا غوارما دازنا شکرا چی بیمار شم اے ہے نو صحت را کوي دازنا شکر چی بیمار شم تا صحت را کوي ستانا قربان شم رب چی ما بیزت العزت را کوي او دازنا شکرا چی بیمار شم نو صحت را کوي ستانا قربان شم ما بیزتا لعزت را کوي چی دا غربت پدام کی گیر شم نو دولت را کوي دامی یقین دے پخپل رحم با جنت را کوي او لاس منی ولی لاس منی ولی یا لاس منی ولی دی ہر وقت دا دعا یا غوارما وی دا پا فرقو کی تقسیم شو مسلمان یو کڑی ربا یا اللہ پخپل رحم زمونگا لمان یو کڑی ربا یا دا چی پا دین دا سر تیر دی طول افغان یو کڑی ربا دا دین خدمت لدا وطن طول لیڈران یو کڑی ربا او صادر پا ہر پختنے پیغل خور زدہ حیا غوارما و خالق معاف مکڑے پس دکستا رضا غوارما او معافی دخپلو گناہنو یا پا جڑا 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 غوارما نو خالق معاف مکڑی
معاف میکړي پسیدا یستا رضا غواړم او ستا رضا